السلام علیکم ګرانو کتونکو، نن زه خبره کول غواړم د پی ډی ایم چې کوم اختلافات دي د استعفا په مسله باندې، کوم چې میټینګ شوی او په هغه کې چې د اسو پر زرداري صاحب کوم موقف راغی، د هغې نه بعد چې د مولانا فضل الرحمان د واک په شکل کې دغه میټینګ نه کوم یو حرکت مخه ته راغی، او بیا د اسو پر زرداري صاحب چې کوم ډیمانډ وو، کوم خدشات وو، کوم مطالبات وو د نواز شریف صاحب نه، د هغې باندې چې د مریم نواز کوم ریئکشن راغی، د هغې خلاصه دا ده چې منگا بجا طور دا ویلی شو پتے کہ مبالغہ نوی چی پی ڈی ایم عملن دا نصرف دا چی دے اختلافات اخکار دے بلکہ دے تقسیم اخکار شوئے دے دے پی ڈی ایم چی کم یو پرشر پا حکومت پاندے دا غا عملن ختم شوئے دے دا حکومت پا دا طول گیم کی چی دے اس کریڈٹ نشتا اس کار کردے گی اس مداخلت پکی نشتا دا غیر طول کریڈٹ چی دے آگا اسے پر زرداری سے افتا یا پر پارٹی چی دی اب یا منگو کتر چی مولانا فضل سے پا دا طول صورت حال باندے ډیر زیات تشویش د خفګان اظهار کړی دی، او هغه چې کوم د استعفاګانو د ورکولو کوم آپشن د لانګ مارچ سره مشروطه د باغ موقع پر تر اوسه پورې ولاړ دی، خو موږ ته ښکاري داسې چې په دې ټایم کې مولانا عبدالرحمان صاحب او مریم نواز چې دا هغه په یو پیج باندې دي، او پیپل پارټي چې دا هغه صرف دا چې د دغه پی ټی ایم د تحریک په غیر فعال کولو کې د هغې بنیادي کردار مخې ته راغی، بلکې د پی ڈی ایم سره داغه تک چې کوم دی پیپر پارٹی یا د بلاول صاحب یا د هغه د والد صاحب تک چې هغه مو د خدشات او د سوالاتو پر ضد کړي، امنن کوم وګورو نه دی یو بل خلاصه دا سم جوړیږي چې پی ڈی ایم امنن ختم شوی دی، خو د اطلاعات نن مخ تر راغلي دي چې په دې یو آپشن باندې د مولانا عبدالرحمن صاحب او د باغ په پرس لیډرانو د هغه د اتحادیانو د مریم نواز رابطې او گفتگو چې دا یو بحث چې دی، یو مشوره چې دغه جاری ده، پیپل پارٹی کو د پی ڈی ایم حصہ نه وي، نو آیا پی ڈی ایم چې دی هغه په حکومت باندې پرشر اچولی شي او که نشي اچولی؟ دویم هغه ټه خبره چې هغه مخې ته راغلې ده په دغه پوره صورت حال کې، هغه دا ده چې د حکومت ته چې د پی ڈی ایم نه د تحریک په نتیجه کې کومه خطره را پېښه وه، فی الحال هغه ختم شوې ده، او اوس د پی ڈی ایم او د پی ڈی ایم د قیادت امتحان دی چې هغې پی ڈی ایم برقرار ساتلی شي یا نه.